زنده باد زنده باد زنده باد زنده باد زنده باد فخر پاکستان فخر پاکستان زنده باد فخر پاکستان زنده باد زنده باد فخر مسلم زنده باد پاکستان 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 زنده باد جنرل صاحب آپ کو کون رہے ہیں پاکستان زندہ باد جنرل رئیس شریف زندہ باد جنرل رئیس شریف زندہ باد زندہ باد پاکستان زندہ باد زندہ باد زندہ باد